بسم الله الرحمن الرحیم. نن د کب یا هوت لسمه ده، پورا یو کال د مخه په همدې ورځ باندې د امریکا او طالبانو ترمنځ په دوحه کې د سولې او توافق نامه لاسلیک شوله چې پر اساس د سولې وروستي اقدامات ترسره شوله. دغه توافق نامه چې په هکله د افغان حکومت دریز یو څه متردد برېښېده، معنا ده چې په پیل کې ډېر په څرګنده مخالفت نه کوي، ځینې مواردو کې حتی د تایید سره هم خوراوه، ولې وروسته او بیا نن افغان دولت د توافقنامې چې په دوحه کې شوی دغه توافقنامې د څرنګوالي یو له شدیدو مخالفینو څخه بدل سوی دی. دوی وایي چې دوحې توافقنامې هیڅ ګټه وروسته له یوه کاله مونه کړه. د افغانانو ترور او وژنه لا پسې زیاته شوه، طالبان تاوتریخوالی زیات شو، د طالبان له ادرسه د نورو ترهګرو ډلو سره اړیکې زیاتې شولې، او خلاصه او لنډه دا چې د دوحې تړون او افغاني کتلو دپاره چې هغه افغان ولس د افغان دولت د افغان سیاسون د هغوی دپاره یې خاصه ګټه نه درلودله. او عین وخت کې طالبان هم دغه تړون ته ډیر اعتماد او اعتبار قائل دي، او هغوی فکر کوي چې دا تړون د سولې د بل هر اقدام یو مقدمه ده. طالبانو چې د دغه تړون د لاسلیک کېدو په ورځ دا ورځ په غیر رسمي توګه جشن نیولی و، او دا یې د ځان دپاره تر ټولو سره لاسرونه او د ځان د مخالفینو دپاره یې ماتې بلله. هغوی 15,000 خپل بندیان پکې ترلاسه کړل، دغه رنګ یو څه د سفرونو لا ازادي دوی ته ورکړل شوله. په دوحه کې دوی ته یو خاص پرستیج ورکړل شو، دوی په سیاسي بود کې یو څه وزن پیدا کړ، او بالاخره افغان دولت سره مخامخ مذاکرات ته کېنستله. ولې لا هم طالبان تازه د دې په یو کلنۍ کې اعلامیه ورکې وایي چې د دوحې تړون ټولو بندونو ته دوی متحد پاتې شوي دي، او هیڅکله یې د لویو ښارونو د سقوط، د لویو بریدونو د ترتیب و تنظیم، او په لویو استخباراتي او نظامي مرکزونو د ډله ییزو بریدونو کوښښ نه دی کړی، او دا هغه تعهد دی چې دوی ښودلی. د ناټو، امریکا او د هغوی د متحدینو هیڅ فرد ته زیان په افغانستان کې په تېر یو کال کې نه دی اوښتی. طالبان وایي چې دوی په بشپړه معنا متحد پاتې شوي دي، ولې مقابل لوري ځینې تعهدات مات کړي دي. باید د همغه توافقنامې پر اساس د دوی د مشرانو نومونه اوس له تور لسه وتلي وي چې نه دي وتلي. باید دوی پاتې 3,000 نور بندیان خوشی شوی چې نه دي خوشی شوی، او بالاخره دوی وایي چې دغه تړون ماتېدلو په صورت کې که جګړه رامنځته کېږي موږ تر پخوا لا مجهز یو، او دا جګړه به ډیره خطرناکه جګړه وسی. خو لا هم طالبان ډیر زیات خوشبینه دي او ترجیح ورکوي چې دا تړون یو ښه اقدام دی او ښه لوري ته روان دی، او باید پرېږدو چې دا تړون په سمه توګه عملي شي او پر نړۍ غږ کړی چې دې تړون د امریکې دو څخه نظارت وکړي. امریکایان متزلزل او متردد او شاید هم دوه مخي کوي د ځینو په باور باندې. سرګان دریز نه لري د بایدن اداره وای بیا کتنه کوي، بیا ورځ بل وای چې هغه د موږ د پاره اصل دی. په هر صورت خلیزات کابل ته راځي ډیر ژر، په څو ساعتونو کې به خلیزات غالبا کابل ته راشي، او کابل کې به لید کاته ولري د افغان حکومت د مشرانو سره، د پخواني ولسمشر سره او ځینو نورو کسانو سره. د خلیزات دا سفر لومړنی هغه سفر دی چې په دې حساسه مرحله کې ترسره کیږي. خلیزات څه پیغام درلودلی شي؟ یو کال وروسته دوحې د تړون څخه موږ نن چا ګټه کړې ده، چا تاوان کړی دی؟ طالبانو، افغان دولت، افغان ولس او امریکا. درې اړخونه سره ارزو. سلام وخت خیر دا دو بستون خبرونه زمیر وای سنګ زیر وړاندې کوم. درې محترم مننه را سره په خبرونه کې ګډون لري د اسکایپ لارې لندن څخه د درې مکرخه د ملي حرکت د رهبرۍ غړی خاغلی خلیل نادم را سره د اسکایپ لارې ملمدي، او دلته په استودیو کې را سره د ولسمشر سلاکار خاغلی محمد سالم حسنی، او همدارنګه د حق او عدالت ګوند مشر خاغلی ډاکټر موین سمکنی. په خیر راغلی. خیر راغلی نادم صاحب. سلام تاسو سړی مشي. سلام تاسو. زه یو پښتنه د پایل نادم صاحب له تاسو کوم، مخکې لغه چې حسنی صاحب تراسو یو کال پوره شو د هغه تړون چې ډېر لوی غټ انځور درلوده، ولې نتایج هر چا ته متفاوت و؟ طالب ته ښه، امریکا ته بد، یا ښه افغان حکومت ته چندانې ښه نه؟ په هر صورت یو کال وروسته موږ تحلیل کوو، د امریکا او طالب تړون یو ښه اقدام، یو ښه ګام، او یو ښه لاسته راوړنه، یو ښه اساس او بنیاد د سولې لپاره، یا نه برعکس؟ ستاسو ځواب اخلو. خو مخکې زه تاسو ته جناب ستانګزی صاحب، درنو مېلمنو ته، جناب سمکنی صاحب ته، جناب حسنی صاحب ته، درنو لیدونکو ته سلام او احترامات وړاندې کوم. جناب ستانګزی صاحب، خبره دا ده چې د اوله چې دغه مذاکرات تقریبا دوه کاله مخکې شروع شو د امریکا او د طالبانو په منځ کې، او دغه وخت خو ترامپ داسې یو پروژهیي عمل وکړ، په دې باندې یو کمپنی عمل وکړ، پر دې دغه باندې مذاکرات باندې ځان دپاره چې په انتخاباتو کې وکړ چې یو خلک ته وښیي چې دی خپل قواوې د افغانستان نه باسي، داسې یو حالت یې راوستی، او یو
کاذب پرستیج او کاذب هویت طالب ته ورکړي چې طالب د دغه نه سوء استفاده وکړي. نو په دولت د افغانستان هم تاسو وګورئ ډاکټر خلیلزاد هر ځل چې طالبان سره کتل بیا پاکستان ته تای بیا نورو هیوادو ته بتای او بیا کابل ته راتای او کابل کې به ټول هغه مسائل چې د پاکستان یا د نورو هیوادو سره او طالبان سره مطرح کول د افغانستان دولت او مطرح شخصیتو ته دا گزارش ورکول دوی په جریان کې خو او اما دولت د افغانستان هیڅکله نه غوښته چې دلته هغه هیئت تعین کړي. دوی په تر فشار لاندې دغه هیئت تعین شو بلاخره دوی ته ولیږل شو. تاسو وګورئ چې د سولې شورا عالی شورا هم په دې وروستۍ کې جوړ شو. دوی تصمیم دا په هر صورت هر چا نادم صاحب هر چا چې هر څه وکړل وی کړل چا ښه چا بد چا اراده درلوده چا نه درلوده چا سبوتاش کوشو که چاونه که یو کال وروسته موږ د افغانانو په حیث د سولې په فاس کې د سولې په باب کې په یو ښه موقعیت کې یاستو حداقل په یو ښه موقعیت کې یاستو کنه زه دغه ته راتلم مهرباني واقعا چې دغه یو فرصت دی. ګورئ که دغه د امریکا او د طالب مذاکرات نه وای دغه په اصطلاح موافقت نه وای هیڅ کله به د افغانستان حکومت سره طالب نه کینسته په دې چې دوی نه په رسمیت پیژنده او تر اوسه هم کابل حکومت ورته وای او دا ټول د دغه مایده یا موافقنامې په اساس دوی ته راغله او د افغان دولت سره کینسته په دې چې هغه موافقتنامه څلور برخې درلودې. دوه برخې د امریکې او د طالبانو مسله وه چې د امریکای د قواو وتلو بل دا چې باید طالبان د القاعده او نورو توریستي شبکو سره خپل اړیکې پرې کړې وای او دوه برخې چې بین افغاني مذاکرات او بل آتش بس او یا اوربند دا دوه د افغانانو او د طالب د بنځو دغه ترون په اساس چې طالبانو بندیان به سره خوش شول د دولت لخوا مذاکره ته کېسته. اما خبره دا ده چې نه طالب خپل په کړنه باندې عمل وکړي نه خپل اړیکې د القاعده او د نور سره وشلوله او نم اوربان وکړي. یعنی امریکا تقریبا خپل هغه دغه چې کړي او تعهد چې کړي هغه پردای کړ. امریکا خپل قواوې ډېرې وایسته لږ پاتې شوه او یو مسله پاتې شو چې طالبان تر اوسه د ترتاریم لاندې دي. که څه هم طالبان مثلا ایران ته لاړ روسیې ته لاړ ازبکستان ته که وکولی شي د دوی هیوادو ملاتړ ترلاسه کړي اما په هیڅ شکل دا هیوادونه پوهیږي چې د طالبانو سفرونه ټول تاکتیکي سفرونه دي. حتی روسیه په دغه دوه درې ورځې کې سرګی لاوروف چې د اتمر سره یې پریس کانفرانس وکړي دلته وکړي چې موږ د امارت اصلا طرفدار نه یو چې راشي او طالبان هم دا مخ د مخ ده چې دوی د تور لیست ته وباس ویستر شي. نن بیا هم پوښتمه موږ یو کال وروسته دا په دې ارزي چې موږ وایو چې په هر حال د امریکا طالب تړون یو ښه اقدام و. خو چاره بله چاره نه و. ګوره چې دلته طالب خو د ځان اختیار هم نه لري. تاسو وګورئ چې طالب تړلی دی د آیسای د پاکستان د آیسای سره دا یو بل دا چې هغه جنگی اسیران چې د ګوانتانامو څخه امریکای راوستل او نور هم لکه ملا برادر چې پاس له لاس کارو زندان خوشی کې د پاکستانه خامخا به امریکا دوی نه تعهد اخیستی په دې مسایل باندې. دغه د پاره زه فکر کوم چې دغه اوس طالبان هم دغه نن شاهین وویل چې دغه مذاکرات باید چې دغه مایده ډیر مهم دی د ټول اړخو لپاره یو زمینه د سولې لپاره او د افغانستان د ودې لپاره او عام شمول اسلامي نظام رامنځته کول لپاره ډیر ښه اقدام دی. واقعا هم چې که دوی جدي اقدام وکړي او د ملل متحد په ښکېل سي او امریکا جدي اقدام وکړي او پر پاکستان ډیر فشار راوړي تاسو پوسه چې دا یو نتیجې ته رسیدي. دا ډیر مننه ادم صاحب بیا ان شاء الله تاسو سره ګرځو سلامت اوسئ. آخه حسنی زیانهای داشت توافقنامه بین طالب و امریکا زیانهایی که از دید حکومت افغانستان زیانهای جدی بودک و اگر توافقنامه صورت نمی گرفت ما شاهد این حالتهای بد نمی بودیم. از دید شما توافقی که بین ایالات متحده امریکا و طالب شده چی بدی های داشت؟ چی بدی ها و چه عواقب بدی داشت اگه امروز که ما شاهدش باشیم؟ مثلا بگیم که اگر توافقی وجود نمی داشت این چنین نمی شد.
بسم الله الرحمن الرحیم و بهین استعین انه خیر ناصر امین. با عرض سلام و ادب خدمت شما همکاران تکنیکی شما جناب سمکنای صاحب و جناب نادیم صاحب و به همه بینندگان عزیز که ما را از طریق تلویزیون شمشاد در افغانستان و جای جای جهان تماشا میکنند و برای همگان آرزوی سلامتی و بهروزی و زندگی شاد و دور از گرفتاری و ناملایمات داریم. امضای موافقتنامه میان ایالات متحده آمریکا و طالبان که ما امروز دقیقاً در اولین سال روزش در حقیقت هستیم و یک سال از امضای موافقتنامه گذشت، برای جوانب مختلف پیامدهای مختلف داشته، برای طالب ها هم جنبه های مثبت داشته هم جنبه های منفی داشته. برای طالبان جنبه مثبتش این بوده که یک، با امضای موافقتنامه که در او بحث خروج آمریکایی‌ها و نیروهای خارجی شرط شده، به یک نحوی آنها را در یک موضع فیروزی قرار داده و آنها ادعای میکنه که جهاد ما به فیروزی رسیده و تعبیر فتح و فتح الفتوح از حرفا را دارن، و برای از اونها یک مورال نظامی داد و همین قضیه هم باعث شد که اونا تانستن حداقل بخش های از بخش نظامی خود را با خود همسا بسازه، که نه همه بخش های نظامی، بخش های از امزای را دقیقا قانع بسازه که بله ما با این موافقت نامه خود تعهد آمریکا را بر خروج گرفتیم. این جنبه های مثبتش میتونه برای طالب ها باشد. جنبه مثبت دیگریش برای طالب ها این است که آنها فکر میکنه بر اساس همین موافقتنامه میتونه ایره بر دولت افغانستان و نیروهای دیگر در افغانستان بقبولاند، چنانچه در مذاکرات دوره اول بسیار تلاش داشت که به عنوان تنها مبنای مذاکره بقبولاند که در نهایت باز مجبور به عقب نشینی شد. و اما از جهت منفی این موافقتنامه همان گونه که برای طالب ها امروز هم ما کلیپ از شورای امنیت داشتیم از آدرس مطبوعاتی از اونها و صحبت های از آدرس های متعدد حکومتی داشتیم که همش منفی بود در مورد یکسالگی و در مورد خود توافقنامه. حالا وقتی من حرف منفی در موردش میزنیم، دلایل ما چی است؟ چی عواقب بده داشت؟ من میگم بله، ما برای اینایی که برای طالب ها مثبت بود، یقینا برای طرف جمهوریت و برای مردم افغانستان منفیه. یعنی همین که برای طالب ها یک پرستیج داده شد، برای طالب ها یک استیج چیز، برای اونها یک رسمیت داده شد، برای یک گروهی تروریستی که کار جز کشتار و تخریب نداره و یک ابر قدرت جهانی میونه با مذاکره میکنه، شما مثل عزیز که به یک گروهی که به هیچ اصول پایبند نیست به اینا رسمیت ببخشین، این جنبه منفیش بوده برای نه تنها افغانستان بلکه برای همه کسایی که معتقد به نظام مردم سالار و نظام دموکراتیکه. و پیامد بعد دیگهش این بود که در افغانستان جنگ را صرفاً افغانیزه کرد. یعنی در زمان سابق همان گونه که نیروهای افغانستان داخل جنگ بودن، نیروهای بین المللی هم که برای مبارزه با تروریسم اومده بود، نه برای دفاع از مردم افغانستان بلکه برای مبارزه با تروریسم اومده بود، اینا هم درگیر جنگ بودن. اما در این یک سال جنگ را بیشتر افغانیزه کرد و به تعبیر خود آقای پامپیو وزیر خارجه سابق آمریکایی ها که گفت در این طول یک سال ما یک سرباز آمریکایی هم کشته ندادیم، خب از این جهتی که خب انسان‌های کشته نشده ما خوشحالیم، اما از این طرفی که تلفات از نیروهای افغانستانی بوده و ما در داخل تلفات داشتیم، خب این برای ما واقعا پیامد بسیار بد است. فکر میکنم اگر خیلی یک جمله یا سوال نسبتاً که بود عاطفی داره، اگر توافق میان طالبا و آمریکایی ها توافقی که با این چنین نوعیت صورت گرفته نمی بود، نسبتاً وضعیت خوبی می داشتیم؟ در اون زمان یک از گفای دیگه که اینجا شد به نظر من که میتونه مثبت باشه برای همه، از طالبان مشروعیت ادعایی جنگ را گرفت جهاد. مثلا زمان سابق میگفت خب ما با خارجی ها جهاد میکنیم، گرچه خب او به هیچ عنوان درست نیست، اما بالفرض ادعای طالبان رو بخواد بخش بذاریم، با امضای موافقتنامه با آمریکایی ها دیگه هر نوع جنگ از علیه نیروهای مسلمان در داخل افغانستان هیچ گونه مشروعیت شرعی نداره و همه علما در داخل افغانستان و خارج افغانستان بل اجماع و بل اتفاق گفتن که دیگر جنگ در داخل افغانستان حرام است و نارواست. این پیامد مثبتش خیلی بود که این اگر قضیه نمیشد ما امروز نداشتیم. اما اینی که بگوییم اگر این موافقتنامه امضا نمیشد ما در چه وضعیت بهتر بودیم، این بود که حداقل ما 5000 زندانی طالبان رها نمیکردیم بر مبنای همو
موافقت آیا نامه امی بود. امی امی در ذات خودش دستاورد نیست، طالبی که اصلا حاضر نبود با طرف شما بشینه، من حیث طرف صحبت بکنه و روی تعاملات سیاسی صحبت بکنه، روی آتش بس صحبت بکنه. همو طالب بر مبنای همو توافقنامه امروز آمده در دوحه با هیئت رسمی اسلامی جمهوری افغانستان میشینه. ای خودش طالب میگه اگر توافق بین ما و آمریکا نبود اصلا پروسی آغاز نمیشد. امی که پروسی صلح آغاز شده و خب بلندی ها و پسی های خودش داره، ولی به هر حال این پروسه که آغاز شده از برکت همون توافق نام از ببارتا. من اجازه میخوایم که به این نکته اشاره بکنم که اگر این مذاکرات که منجر به این موافقت نامه شده، اون مذاکرات 18 ماهه آقای خلیزاد با طالب ها، اگر اون نمی بود، طالب ها تا حدودی از یک سری مجاری تحت فشار قرار گرفته بودند که با حکومت افغانستان به صورت مستقیم بشینه. این در حقیقت بازی پاکستان بود. این بازی پاکستان بود که آمدی و بازی مشترک زلمه خلیزاد و پاکستان بود که آمد این پروسه را یک بار برد کامل آمریکایی کرد، آمریکایی پاکستانی و طالبانی، یعنی سه، یک مثلث سه ضلع اینا تشکیل دادن. یک طرف زلمه خلیزاد بود به نمایندگی از آمریکا، یک طرف طالبان بود و یک طرف هم پاکستان که البته پاکستان و طالبان بود. من میخوام عرض کنم که اگر این پروسه شروع نمیشد، طالب ها در جبهات جنگ تقریبا تحت فشار قرار گرفتن و اینها و حاضر به مذاکره شده بودند و در برخی جاها به صورت غیر رسمی از جمله ترکیه و جای دیگه برخی نمایندگان هم دیده بودند. یعنی شورای صلح او زمان یک سری کارها را تا حد پیش برده بود که متاسفانه این پروسه آقای خلیزاد که آغاز شد، طالب ها تمام تمرکز خود، طالب ها و پاکستان تمام تمرکز خود گذاشتن روی دوحه و در خط پروسه های دیگه ای که آغاز شده بود از روزنه های دیگه اینا تقریبا همه روزنه ها بسته شد. بنابراین من معتقد هستم که اگر این پروسه آغاز نمیشد، ما امیدوار بودیم که طالب ها تحت فشار قرار بگیره و طالب ها مستقیما حاضر شد با حکومت افغانستان مذاکره بکنه. این یک از پیامدهای مهمش به نظر میاد. دیر من نه یا ولن دادم الی روبیا هم بحثونه دوام لري. بیام خرغلاس څمکنه سب داد افغانستان د حکومت لیدلور حکومت شو حسنی سره په بحث کې ویلي او کنن رساس رسنه هم سره لیوی د سهار تر اوسه پورې قسم په عموم کې په دې ټول کال کې د افغانستان حکومت نظر منفی و ولې دغه یو کلنۍ د جاج په تحلیل کې هم د افغانستان حکومت رسمي موقف ده چې هیڅ هم ندی شي پرته د افغان وژنه زیاته شوې ده، طالب لا تاوتریخوالی زیات کړی. خلاصه ده چې افغان حکومت وایي چې حتی دا موافقتنامه نه وایي نسبتا وضعیت به ښه و، هم د سولې هم د جګړې، ولې دا موافقتنامه داسې منفي ابعاد لري چې دغه کوچني مثبت ابعاد ټول تر سیور لاندې وړي دي. موږ د افغانان په اساس تحلیل کوو چې که موافقتنامه نه وایي آیا وضعیت به ښه و، ځکه عام افغانانو کې یو نظریه رامنځته شوې ده کله چې ګوري دغه مشکوک ترورونه شروع شول، کله چې ګوري عجیب تکتیکی د جګړې تکتیکونه راوته چې سپکی ماینه په ځوانانو ترور، د علماو ترور، د ژورنالستانو ترور، دا ټول هغه وخت پیښ شول کله چې مونږ دوه حق توافقنامه لاسته کړه، جنگ پیچلې شو، نور ابعاد پیدا کړه. وای دا په دې خاطر چې دوه حق مونږ تړون وکړ، خو ځینې شته چې دوه تړون اساس ګڼي، طرفداري دي، خوشبینه دي. مونږ افغانان پیس نه د حکومت نه د طالب پیس باندې دغه تړون مونږ ته سره کړی کنه. مننه د لوی بخون کې مهربان خدای په نامه تاسو ته حسیني صاحب ته او نادم صاحب ته او ټولو تخنیکی همکارانو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه. اصلا بعد له څلوېښتو دوه څلوېښتو کالونه چې افغانانو ته بل اخره یو فرصت لاسته ورغلو د سولې په برخه کې، مونږ په هغه وخت کې چې کله سړه جګړه پیل شوه په افغانستان کې ډیر د قطبونو سره لري وو، بلاخره په د دغه پجریان کې وته ونیدل چې د کور دیننه د سیمې په کچا او د نړۍ په کچا یو په شکل د اشکال یو اجماع رامنځته شو چې حد اقل د افغانستان جګړې د پاره یو د لارې و نقشه جوړه کی چې د جګړې ته د پای ټکی کیږي. دغه تړون چې کله وشو، تړون په خپل ذات کې هم مثبت لري هم منفي لري. خو هغه مثبتو ته به سړی ډیر فکر کوي، نسبتو منفي و ته. مثبت دا و چې بالاخره افغانان وتوانېدل چې د بهرنیو د تجاوز یا د هغو د مداخلې په مقابل کې خپل عکس العمل ثابت کړي. هغه و که پخوا هم داسې شوي و، اوس بیا هم داسې وشوه چې په دوحه کې پوره یو کال مخکې په همدا ورځ باندې لاسلیک وشو چې ما په خپل پیج باندې هم د غې د افغانانو ته مبارکي ورکړه چې یو ګام واخستلی شو. او
دا مخ کې نو دا ګام واقف سنجو خا هغه وخت موږ ډیر چا هغه مثلا چا څه کورته وکړلې چې او شو خبره ته حکومت هر کله وکړلې چې موږ انتقاد لرو هر کله کو د سول دی اقدام پایس باندې زوم چې یو کال روسه موږ او تاسو سره لرو د سول په باب پرادل دی چې ډیر داس ځوانان چې ما او تاسو پیژندل او د مارک نو هغه په مثلا باندې هغه چې پیژندل مو هغه شهیدان سول او هغه بزرګونو نور دغه په کلو باندې کې شهیدان سول دغه سرتیری شهیدان سول دینه بغیر مو دا افغانانو په هیڅ د سولې په باب هغه امریکا چې موږ ته په دوحه کې دا تړون لاسلیک کوي چې بس سوله د سبا ته نن یو کال روسه سره لرو او په دې باندې مو تبصره کوله ځکه چې دوی لباده مرغه چې په دې مثلث په شکل دا خبره مخته نه لاړي چې دا نن دغه عواقب مونږ ګورو چې په نتیجه کې جنگ جګړې زیاتې شوې په یو بل نه اعتماد کم شو بل اخره په دې تړون دا تړون تر سوال لاندې راغلو هته نه تنه د افغانانو تر منځ کې افغانانو په دې اله لرله ورسره چې په افغانستان کې به یو سمسمکای راشي هدا کل ک سل په سلو کې نه کمیږي او 50 خو به کچه رټیټ شي همداسې د نړۍ په کچه بل اخره د امریکایانو په حساب الته هم به باور رامنځته شو چې بل اخره غوي د بیا کتنې لپاره مجبور شو اوس خبره دا ده چې کچېری سړی منفی هغه ته فکر وکړي له حد نه زیات شول ځکه قرباني مونږ یو جګړه دی بل چا ده او قرباني مونږ ورکو نو په دې اساس باندې زه د دغه سره سخت مخالف يم چې ولې مدا کار وشي ځکه دا مونږ وړاندوینه کړې و چې داسې یو حالت پر راځي کچېری دغه چارچوکار د مذاکرات سم لاړ نشي بل اخره بو چارچوکار خراب کړ چارچوکار ز فکر کوم چې مخکې چې نادیم صاحب وی چې دا د ټرمپ د ټکنیز کمپاین د پاره یو ډیره عجلانه موضوع راسته را مخې تکړه په دې کې ډیره پړه خغلی ډاکټر صاحب خلیلزاد وراوړي ځکه چې د صلاحیت ټرمپ د تډیر ورکړی و چې ته افغاني افغاني ول اصل امریکایي نو ته په دې چارو کې پوي ته دا کار وکړه ډاکټر صاحب خلیلزاد اشتباهات خلیلزاد وکړل چې مسیر د یو کال روسه موږ نن په دې میز ناسیو او د تړون په اکلا منفي غږیږو او د دا غلطي وکړه چې د یو اړخ د جګړې د باندې پرې خودو یعنی اصلا کې جګړه د هغه چا د صلح دی هغه چا په منځ کې کیږي چې هغه په مستقیم په جګړه کې زی داخل وي لکه حکومت طالبان او نړیوال دوی د نړیوالو د امریکا په سر کې چې ده د طالبانو ترمنځ بحثونه شروع کړل د افغانستان حکومت تقریبا پیچی ته ټیل وهلو نو دا په خپل یو ناقصه و په هغه وخت کې موږ دا ویلی و چې کچېری دا مثلث تشکیل شي په دغه کې بو کا هر څه راتلل په پایله کې نو هغه به کوم مسولیت و کو صلاحیت و دواړو ته به یو شان وي ټول اړخونه ته بو امدغه ناقصه و چې ډاکټر صاحب خلیلزاد په دې باندې یا آمدن د سکول او یا په پیډونه اوس د ترمیم فرصت شته دا سه فرصت چې افغان حکومت ضایع شوی بولی افغان حکومت وایي چې هغه بیل قصه و منفی آباد ډیر وره کطالب سوله غواړي موږ سره د کینی خبرې دوکو پرته د دې چې الزامیت لرو د دوه تړون تعالی چې طالب تاغه ټول بنیاد او اساسه په هر حال نن چې یو اساسي طرف د قضیه چې هغه د افغانستان دولت ده دوم راحت کې منفی لیدلورې د دغه تړون په باب لري ا الله هم توقع کوي شو چې پروسه د په همدغه منوال او په همدې سړک کې مختلاړه شي ګوره د حکومت لخوا چې کله مرکچی پلاوی د طالبانو د مرکچی پلاوی سره مخامخ کیږي بل اخره پریکړه پام دی وشو چې اصل بو د مذاکرات همدغه اوکړه د طالبانو د امریکایانو ترمنځ وي خو هغه څه چې وشو لغه وشو دغه نه هیڅوک انکار نشي کولای حکومت ته پکار ده چې دغه پریکړه لیک په پر سر باندې ډیر جنجال ونه کی دوی د خپل لوري جوړ کی حکومت کچېری خپل لوري خ کوي کی جوړی کی آلته 10 یو څه مواد تر لاسه کی چې هدا عقل د طالبانو سره بحث پی وکي او طالبان دې تقانی کی اته د طالبانو ته قناعت ورکي ګوره دلته خو ډیر نیمګړتیا وشته هغه نیمګړتیاوی د پرا کې په ځان کې نو د دغ تړون یو بنیاد و دي صلح د پاره 24 کلنه جګړه په یو کال غیر ممکنه ده چې موږ نتیجې ته ورسیږو ولې لک پرمختګ هم نه مثلا خلک افغانان ته پرمختګ نشته جګړه کیږي 14 کیږي خلک وژل کیږي سرتیری وژل کیږي عام خلک وژل کیږي طالب وژل کیږي جګړه روانه ده په کلیو کورونو کې جګړه روانه ده یو څه په دې خارونو کې نسبی امن و هغه په سنام نشو هر ورځ سهار د کابل خاریان او د ننګرهار او د نور ولایتونو ده راته بلځ په 14 پیلېږي
موږ یو کال وروسته یو قدم هم د ما په نظر نه دی اخیستی. مثلا څه مو کړي چې زه د افغان پایز احساس د مسؤلیت وکړم چې موږ سوله کې لږ کتلل یو؟ ښه، نو دا خو موږ حتی اعتماد نه کوو. تاسو د یو کال مخکې د افغان دولت د طالب خبره د یو بل پر وړاندې وګورئ، نسبتا نرمې دي. نن یو بل ته تر هر ډول توهین تر حده ځي. دغه علتونه دا دي چې له بده مرغه د افغانستان سیاست دائمن د امریکا د سیاست سره تړاو پیدا کړی دی. هر هغه څه چې د امریکې په واشنگټن کې منځ ته راځي مستقیما افغانان او د سیمې هیوادونه د غوسر خپلې پالیسۍ عیاروي. اوس ګورئ، د ټرمپ په دوره کې د حکومت یو دریز و، د طالبانو بل دریز و. طالبان په قوت کې و، د افغانستان حکومت په کمزوري حالت کې و. نن چې کله د جو بایدن اداره راغله په دې کې د هغه تړون د بیا کتنې اعلان یې وکړ، په دې کې د افغانستان حکومت تلا لږه درانه شوه او د طالبانو لږه کمزوري شوه. خو اوس په کار دا دی چې موږ که چیرې د دغه فرصت نه هم طالبان هم د افغانستان حکومت هم د امریکایي حکومت سمه ګټه واخلي، نو اوس هماغه دریزولي مثلث ته خبره راتللی شي چې په میز باندې کېږدي بالاخره یوه نتیجې ته ورسېږي. سلامت اوسې نادم صاحب. یو کال وروسته چې امریکا هم ډیر خزړه له دغه تړون پاک نن لري متزلزل د ما مخکم ویل، په هر حال خلیزات سفر کوي منطقې ته، شاید شروع له کابل دا سفر په څو ساعتونو کې او ورځ دوه ورځې کې نهایتا شروع کیږي. کابل ته دا ځل خلیزات نه وي سلالي داسې نه وي چې واقعا تاثیر گذاره وي. مثلا خلیزات کوم مسیج سره کابل ته راځي؟ د سیاسي تغییر د طرح سره، د طالبانو د سره د بیا د جګړې د پیل سره، د دوهې د تړون د ماتېدو له پیغام سره، له کوم داسې پیغام سره خلیزات دا ځل کابل ته راځي؟ مطمئنا چې پیغام شاید متفاوت واوسي. ډېر ښه سوال دی. تاسو وګورئ چې تېره هفته جان میکزی د امریکې د مرکزي قواو قومندان پاکستان ته راغی او تاسو هغه تصویرونه او هغه دغه ته که مو کتلي لاند دوی د مذاکرات او څېرې د دوی فرق د ولدی په دې معنا ده چې تاسو که په یاد دبلیو بوش چې د طالبانو پر ضد غوښته چې عملیات شروع کړي هغه وخت پرویز مشرف همکاري نه کوله. بعد هغه دته اختار واکړی که پاکستان موږ سره همکاري ونه کړي موږ به دوی د هاجر پیری ته ورولو پاکستان. یعنی داسې یو اختار چې آخر دوی مجبور شو د ویرې همکاري ته شروع کړي چې په یو میاشت کې طالبان د افغانستان وایسته. اوس هم تېره هفته جان میکیزي چې راغی دغسې یو پیغام سره راغی. بل دوهم د مونیخ په امنیتي کانفرنس کې خپل جو بایدن وویل چې موږ دغه یو ګاډیو یا مسؤلیت لرو چې د شل کلنې جګړه په افغانستان کې موږ پای ته ورسوو. دا د دې اظهاراتو. بل د ناتو د دفاع وزیرانو چې ټولو راټول شو وویل چې تر څو چې په افغانستان کې د سولې مسله معلوم شوی نه وي موږ خپل قواوې د افغانستان نه باسو. دا ټول هغه شنه چراغونه دي چې د افغانستان دولت ته ورکړ شوي دي. او بل دا چې طالبانو ته یو فشار یو تهدید دغته مخ دی، طالبان مخ ته دی، داسې یو تهدید ده که تاسې دغه ونه کې سولې ته ژمن نه سئ یو عمومي برداشت به درته ووایم چې کله هم خلیلزاد کابل ته راغلی فکر کیږي چې هیڅکله یې داسې ښه خبر د افغانستان دولت ته نه دی راوړی. اکثرا د ده راتګ د خبر محتوا د افغانستان د دولت د ګټو او یا هم ځینې موارد د افغانستان د دولت د لور یا د ښاغلي غني د نظریاتو د لور سره اکثرا یا اکثریت مطلق داسې وخت شوی چې دا نظریات سره ټکر کوي. څه چې خلیلزاد غوښتل او ویلې ولا هغه د امریکا نظر و یا نه و هغه اکثرا د افغانستان د حکومت په تاوان وله. دا ځل خلیلزاد یو متفاوت سړی دی چې راځي کابل ته. دا ځل خلیلزاد یو متفاوت پیغام لري. خبر دا ده ګوره هغه ظلم چې خلیلزاد خپل کار شروع کوي. ګوره تاسې چې پخوا دغه موږ افغانان ټول ویلي چې دولت افغان دولت دی باید طالبان سره کینینی او مستقیم د پاکستان سره خبرې وکړي په دې چې طالبان د پاکستان نیابتي قواوې دي چې جنګیږي په افغانستان کې. اما هیڅکله پاکستان دا نه منله په دنیا نه. که څه هم مثلا ټول دنیا ته امریکې ته معلوم دی د دوی پټنځایونه د طالبانو د کویتي شورا د پېښور شورا په کراچي کې دا ټول دوی ته معلوم دی هم دغه انکار کوي پاکستان بری. دغه دپاره هغه اول ځل چې خلیلزاد دا جلساتو دغه طالبان سره شروع کړه هغه دا و چې
خو دوه برخه دولت د کار یو برخه دا و چې باید د طالبانو پاکستان امریکای ترمنځ دا مشکل حل شي، بیا بل برخه دا و چې باید د طالبانو د دولت مشکل حل شي. دغه د پاره د قرارداد څلور برخه دولت ماته مخکې وویل اوس خلیل زاد په دې راځي چې امریکا بیا کتنه کړې ده په دې دغه باندې توافق نتیجه شریکه کړې ده دومره به مهم تغییرات راشي، اما پالیسی دغه ده چې باید جنگ په افغانستان کې ختم شي. تاسو وګورئ چې د زمیر کابل خبرې مخکې چې وویل، یعنی دا ټول دغه چې په افغانستان کې هغه چې جنگ نیابتي ده سول هم نیابتي ده، دا ټول هیوادونه په خکل دي په دې چې که دغه اجماع د منطقوي اجماع او ملي اجماع د افغانستان په هکله را نه شي سوله نه شي راتلی، اوس هغه اجماع تقریبا را نژدې شوی دی په دې چې د لاغروف خبرې تاسې واورېده چې څه خبرې وي پرون ورمه ورځ په دغه کې دا ټول ښیي چې ټول او د افغانستان یعنی خلیلزاد بیا هم وایم چې تاسو خو هغه سیاسي آباد تشریح کړئ چې داسې یو ذهنیت سره راځي، ولې هغه څه چې د افغانستان حکومت ته وایي هغه به څه وي؟ آیا د افغانستان حکومت مجبور او مکلفوي پر دې چې چمتو اوسئ د قدرت انتقال یا هم سیاسي تغییر ته؟ داسې یو پیغام به تاسو خلیل زاد په خبرو کې چې له امریکا یې رانقلوي وي دا ځل خلیل زاد ډېر په قوت سره راغلی. هغه پلار تاسې وکتل چې حتی اشرف غني د خلیل زاد سره ونه کتل، په دې ونه کتل چې پوه شو چې ولا دغه د ترامپ اداره رنګ شوی دی او بایدن راځي او دلته به خلیل زاد ته به څوک ونډه ورنه کړي، په دې منفي ذهنیت باندې دوی دغه اوس دوی پوه شو چې نه، امریکا خارجي پالیسي تغییر نه دی خوړی، هغه خپل ملي منافع ته ژمن دي. دغه دپاره خلیل زاد ته ډېر په قوت سره څه وایي؟ خلیل زاد کابل کې دا ځل په قوت راځي، دا په دې قوت ده چې دوی ته ورکړل شوی دا پلا حکومت دولت نه شي کولای چې ځان دې خواته او اخواته کړي او د سولې د مذاکراتو دا وباسي او بانی او پلمې جوړ کړي. دا پلا دوی مجبور دي چې د طالبان سره کړي په یو موافقه ته ورسي، یغه موافقه یا د لارې نقشه چې د مخ کې جوړ شوی دی او معلوم دی چې یو همه شمول حکومت یا ائتلافي به جوړیږي یا شي چې جوړیږي مونته جنگ ختمي کې تاسو د طالبانو لاندې وګوري چې طالبان هم حاضر دي ودې ته چې دوی ودتم دغه دښمن دي چې باید نتیجې ته ورسیږي. په دې پوهیږي چې پاکستان هم هغه پاکستان نه دی چې وکولای شي د طالبانو نه استفاده وکړي، بل دا چې پاکستان پوښوي چې د جنگ لاري طالبان نه شي کولای چې قدرت ورسیږي. کڅه ما ده وګوري پر هلمند باندې، پر قندهار باندې، قندوز باندې هغه بخ مخکې مذاکرات په وخت کې دوی عملی وکړه، پراخ عملی وکړه، ډېر تلفات ولیده. بل دا چې پاکستان په خړ لس کې دغه کې د مالی او اقتصادي ارګانونو د ملل متحد په خړ لس کې دی 8 میلیارډ ډالر تاوان لیدل دی، اوس د اقتصادي وضع هم خراب دی، ډېره مننه، اجتماعي او سیاسي وضع د پاکستان ډېر خراب دی، او بې له دې چې د سولې ته د ډېر مننه سلامت اوسئ. حسنی صاحب، سربېره پر دې چې ډېر زیات منفي نظر یا لیدلورې د طالب امریکا توافقنامې په هکله د افغانستان حکومت لري او وایي چې دا یو کال کې دا لاره غلطه شوې، ولو متاسفه ډېر زیان د افغانستان خلکو ته واړوه، ولې د خلیل زاد دا ځل سفر به ډېر قوت سره او تاسې به یعنی حکومت به مجبوروي چې هر هغه څه ومني حتی که د تاسو لپاره مطلوب هم نه دي؟ یعنی دا ځل د امریکایانو اراده دا ده چې که تاسو خوښ یاست یا خوښ نه یاست د امریکا طالب توافقنامه به هم منی او د هغې توافقنامې پر اساس به یو نوي سیاسي تعامل ته هم ځئ. طالبان آقای خلیلزاد با هر پیامی که بیه و با هر گپی که بیه با هر قوتی که بیه پیش از آمدن خود 4 قرضداری نسبت به مردم افغانستان داره. یک، آقای خلیلزاد گفت که با امضای موافقتنامه خشونت ها کاهش پیدا میکنه و اینا رو ما تعهد گرفتیم، به تعهد خود نتونست عمل بکنه و چون دولت افغانستان مستقیم با طالب ها گفتگو نمیکرد این وعده ها رو خلیلزاد داده و خلیلزاد از این بابت قرض داره. دو، گفت که زندانیان از اینا آزاد شد و اینا به سنگرها بر نمیگرده و اینا برگشتن، خلیلزاد باز هم در این زمینه قرض داره است. زایم خلیلزاد گفت که با امضای موافقتنامه ارتباطات طالب ها با گروه های تروریستی قطع میشه، قطع نشد، باز هم اینجا زایم خلیلزاد مدیونه.
و زلمه خلیلزاد گفت که پس از آزادی زندانیا طالب ها گفتگوی معنادار و دوامدار را با حکومت افغانستان شروع میکنه، که اینا اولاً که خود صحبت روی همون طرز عمل مذاکرات اینا 3 ماه طول دادن، نزدیک 90 روز 80 چند روز شد، و پس از وقفه هم تا حالا مذاکرات عملا شروع نشد. حالا امی آدم قرضدار دیگه قرضام نگیره نشه که بازم یک چند قرض بگیره. من میخوام عرض بکنم و تا حالا که امروز ما در دوم هود هستیم، تا حالا آمریکا طالب ها روی میز مذاکره به صورت جدی نیامده و مذاکره عملا آغاز نشده، یک سری تماس های تعارفی بوده و هیچ گونه توافق روی اولویت بندی مذاکرات صورت نگرفته. حالا یک سوال هست آقای خلیلزاد، با هر آجنده ای که من میخوام عرض بکنم که فعلا من حدس میام که آقای خلیلزاد اگر بیای بیشتر تلاش میکنه که دو طرف را تشویق بکنه، یعنی سفرش بیشتر اخلاقی خواهد بود، و آقای خلیلزاد فعلا دستاوردی نداره که بخواید برای افغانستان و برای مردم افغانستان عرضه بکنه. اگر خلیلزاد با همین 4 قرضی که شما گفتید که خیلی هم جدی است، اگر میای به کابل نشه که قرضهای دیگر هم بالای شما تحمیل بکنه، یا برعکس شما از اونا در مورد همین 4 قرض و پرداختن همین 4 قرض خواهد پرسیدین، کدام حالت خواهد بود؟ این 4 قرض همچنان مطالبه مردم افغانستان است، حکومت نه، مردم افغانستان مطالبه را از آمریکایی ها و از آقای خلیلزاد به صورت بالخصوص داره، و اما هر گپ دیگری که بیاره هیچ تصمیمی در ارگ گرفته نخواهد شد بدون اینکه سر میز مذاکره گفتگوهایش نشوه و بعد مشوره با حکومت نشوه و حکومت مشوره با مردم نکنه، هیچ پیشنهاد و هیچ آجندا و هیچ بحث دیگری مطرح نخواهد بود با هر نه و فشار اگر مطرح هر چیزی که باشه و بنا هم نیست. ببینین فقط اینجا بحث آمریکایی ها نیست، بس است که ما در افغانستان بیش از مثلا 100 کشور دنیا رابطه داریم و سفارتخانه ها و بخش های مختلف، از طرف دیگه مردم از همه مهمتر، از همه کشورها مهمتر مردم افغانستانه که باید به این خواسته های مردم افغانستان وقت نهاده شود، به خواست اجماع 3 مرحله‌ای، اجماع مردم افغانستان، اجماع علمای جهان اسلام اعم از افغانستان و خارج از افغانستان و اجماع جهانی مبنی بر قطع جنگ، به این باید پاسخ داده شود. آقای خلیلزاد اگر نتونه پاسخ به اینا داشته باشه و آمریکایی ها و هر کسی دیگه ای نتونه اینا را داشته باشه، نه بحث آزادی زندانیان طالب ها مطرح خواهد بود و نه بحث خروج لیست آنها از لیست سیاهی تروریستی مطرح خواهد بود، هیچ چیزی. بنابراین بسیار گپ واضح است و حکومت افغانستان موضعش روشن بوده و موضعش هم در این باره که آقای خلیلزاد بیه بستگی به این داره که خب چقدر رئیس جمهور میخواهد او را ببینه، آیا خواهد دید یا نخواهد دید. هنوز هم باورمند هستین که تعامل و صحبت و مذاکرات که شما من حیث دولت افغانستان من حیث صف جمهوریت با طالبا دارین، ای کاملا جدا هست از چیزی که توافق بین آمریکا و طالب ها شده، بخاطر که چیزی بین آمریکا و طالب ها من حیث توافق نامه شده بر شما غیر مطلوب، ناقص و زیان آور است و تعریف شما از او همی است، پس او را هرگز ارتباط نخواهید داد با چیزی که شما با طالبا ساعت بگید، در حالی که طالبا سخت علاقمند هستند به این که نه همو اساس است، همو بنیاد است و همو چوکات است و در داخل همو چوکات بر اساس همو توافقنامه ما در جزئیات صحبت میکنیم، یعنی شما هرگز این را با هم وابسته خیلی زیاد نمیدانید. این چیز بسیار واضح است، موافقت نامه است بین ایالات متحده آمریکا و طالبان، چیزی که در صلح حرف اول تا اکنون میزنه و تا حالا اتفاقا نه اتفاق خیلی هم بحث شما با طالبا در دوحه شیشتین در همون تاریخ که در مذاکره نه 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 با او تاریخ نبوده، حتی آزادای زندانیا هم کاملا یک طرفه طبق خواست از او نبوده، چه تاکتیکی بوده مثلا چند روز تال خود من میخوام میره عرض بکنم که موافقتنامه دوحه فعلا بر اساس همون طرز عملی که در دور قبل تایید شد یکی از 4 مبناست، 3 تا مبنای دیگه هم هست و از لحاظ ریاضی 3 بزرگتر از 1 هست. خب بنابراین بسیار واضح هست حکومت افغانستان او موافقتنامه را موافقتنامه بین آمریکا و طالبان میدونه و خودش ملتزم به او نمیدونه، منتها مذاکرات به عنوان یکی از مبناها به او نگاه میکنه، اما این که آیا بر مبنای از او باید حتما حکومت جدید اسلامی که طالب ها میخواهد شکل بگیره، او خواست طالب هاست.
خواست هست ولی اصل نیست. اما سر میز مذاکره، بله، اما سر میز مذاکره همه جزئیات سنجیده میشه. در نهایت بله، زمانی که موافقتنامه صلح امضا میشه یک حکومت پسا صلح خواهیم داشت که حکومت پسا صلح امکان داره ادامه حکومت باشه، امکان داره با انتخابات زودرس یا مکانیزم دیگری حکومت جدید پسا صلح بیه که باز ما به سمت حکومت موقتی که بعد بیایم یک بار خانه گگ درست بکنیم و بعد رو دوباره خراب بکنیم و این سمت سو نمیریم، بلکه مذاکرات باید به صورت مستقیم به سمت پیش بره که حکومت پسا صلح که تامین کننده تمام جوانب افغانستان باشه، تامین کننده آرمان ها و دغدغه های تمام جوانب افغانستان باشه، با وجود بیا حکومت افغانستان هم آمادگی داده. دیر من سلامت اوسه چمکنه سه دوانسان حکومت دلیل دوری حقا لندیز هم داده غرچان هم داده چه دوی ده طالب سره یا بل هر چه سره جگره که مذاکره کوی خو پیوسپینه ورقه غواړي کار وکړي، نه غواړي چې په یو ترسیم شوی ورقه کې په یو سنډه کې خپل رسامي وکړي. دوی وایي چې سپینه ورقه ده، زه د یو جهاد پایز د دولت په حیث د مشروع دولت او ادرس پایز باندې طالب سره د یو جنگي ډلې پایز باندې مذاکرات ته چمتو یم، طبعا ځینې سیاسي قربانۍ هم ورکوم، ځینې سیاسي تعاملات هم ورسره کوم، خو دا ورقه به سپینه وي، زه او طالب به پرې غږېږو چې څه وکړو. هغه څه چې په تړون کې راغلی هغه د طالب امریکا کار ده او طالب یې کولی شي د خپلو غوښتنو په حیث مطرح کړي. یعنې افغان حکومت ډېره زیاته علاقه لري چې دا مذاکرات دوه بعدي واوسي او طالب ورسره مستقیما کښېني او خپل له هغه غوښتنې مطرح کړي او دوی د هغوی غوښتنو ته یا هغوی قانع کړي یا ځان قانع کړي. دغسې یو حالت، دغسې یو حالت ممکنه ده نتیجه ورکوی شي. دا حالت یعنې دا چې موږ د دوحې تړون هیر کړو او هغه یوازې د امریکا طالب یو توافق وګڼو. مننه که چیرې د بین الافغاني ستونزه وای نو په صورت کې شونی به وای چې طالب حکومت یو د سره خارج الافغاني آباد خو حل شو، طالب امریکا د جوړ راغله سره اوس خو بین الافغاني ده. هیڅ کله د دې داوا نشو کولای چې بهرنی اړخ خلاص دی، ځکه چې اول کې د خلیلزاد په برنامه کې همدا و چې دوه موضوعات د امریکای او د طالبانو ترمنځ دي، دوه د افغانستان او د طالبانو ترمنځ حکومت او ترمنځ دي. هو یو لسلورو اساساتو څخه دي، یو لسلورو اساساتو څخه اوس ګورې په دې کې دا هم د ویلي وو چې که په دغه ټولو باندې مواردو باندې اوکړه نه وي شوي په یوه هم نه ده شوي، لیکن هغه سره روانه خطه. اوس خبره دا ده چې د افغانستان جګړه زموږ کاملا زموږ جګړه نه ده، د اوله نه دي موږ جګړه نه وه، دا د شرق او غرب ترمنځ جګړه ده. په دې کې ډېر هیوادونه قوتونه د منطقې په سطحه د نړۍ په سطحه زی دخل دي. په دغه کې مختلف النوعه ګروپونه یې رامنځته کړي دي، هم سیاسي نیابتي ګروپونه هم نظامي نیابتي ګروپونه، دا خپله د یو هیوادونو استازیتوب کوي دلته. نو دغه اړخ یې ډېر ستونزمن دی. که چیرې اوس موضوع په دې باندې شوای چې یوازې د طالب او د افغانستان حکومت سره کینی، دوی تر اوسه پورې په خپل منځ کې د اعتماد نه دی جوړ کړی. د افغانستان حکومت هغوی په رسمیت نه پیژني او دوی ورته د افغانستان حکومت طالبانو ته تروریستي ډله وایي، چې دا په خپله یوه ټاکر دی په خپل منځ کې. دې ته په کار دی مثبت پیغام سره راتللی چې ښځه دا دوی خو ټاکر کوي. د خلیزاد پیغام دا ځل داسې پیغام کېدی چې دا ټکر پر یو تعامل بدل کړي، دا ټکر پر یو توافق بدل کړي، دا ټکر په یو څه بدل کړي. ځکه د خلیزاد په کلم دوه نظریه دي. یو دا ده چې لکه دلته یاد شو چې مثلا کېدی چې خلیزاد دا ځل د قوت نادم سره ویلي چې قوت سره راشي، خلیزاد دا ځل داسې یو پیغام سره راشي چې دواړه لوري مکلف دي، خصوصا افغان حکومت مکلف کړي هغه څه ته چې تر اوسه یې نه دي کړي. ولې حسنی صاحب ویلي چې هر څه چې وي کېدی شي یو اخلاقي بڼه د خلیزاد سفر ولري او تر هغې ورهاخوا موږ نشي مکلف کولی، موږ خپل جریان لرو، خپل میکانیزم لرو، خپل پروسه لرو، هیڅ تصمیم به څوک پر ارګ باندې تحمیل نه کړي او دا به ارګ نه وي چې یوازې تصمیم نیسي. د مسالی علي شورا شته، بیا به د افغانستان حکومت سره شریک کیږي، بیا د افغانستان خلک به تصمیم نیسي. یعنی خلیلزاد کولی شي دا ټکر په همکاري بدل کړي، یو به غواړي دا ځل چې دا ټکر په همکاري بدل کړي، په همکاري نه بلکې په توافق. که وګورو خلیلزاد صاحب لکه په تیر کې به چې د رڼو مریو سره راتلو، دا ورته به هغه رڼې مری نه وي، ځکه دای چې کله وګمرل شو نو فکر دا و چې یعنی د جو بایدن اداره هم دا تعهدنامه د لاسه نه ورکوي، او خو په څنګ کې ورسره بیا یو بل امریکایي مقرر کړی دی چې هغه به دای څاري چې دای څه کوي. ځکه د امریکای حکومت ویل چې موږ اصلا په اسنادو باندې نه خبر چې په څه دي، د بیا کتنې موضوع ځکه رامنځته کړه. اوس د زلمی خلیلزاد دنده بیداوي چې
په واضح الفاظو د افغانستان حکومت سره کینی چې د دوه په وکړلیک کې چې دواړو طرفه په قناعت کړی چې هغه به اصل وي په هغه کې د افغانستان د حکومت راتلونکي بڼه څرګنده ده. هغه د افغانستان اسلامي دولت دی، نه امارت ته ځای پکې شته، نه د جمهوریت ته ځای پکې شته. اوس به نو لار پرانستل کیږي یوه دریم سیستم ته. هغه نو ممکن داسې وي چې یوه سرپرسته اداره به وي د درو نه تر څلورو کالو پورې، او که داسې وشول دا بیا به ښایي. دا مهمه نه ده چې په سر کې به څوک راځي، همدا ولسمشر به حکومت وایي زه یې په خپل سر نه منم او نه اجازه ورکوم چې سره باندې تحمیل شي. موږ متعدد کتلې او ادرسونه رامنځته کړي، مثال یې شورا د افغانستان رهبران دي، سیاسون دي، نوی هم کوم څه وایي جوړېږي، د شپې ورځې لکه سیاسونو تصمیمګیری شورا هم چې جوړېږي، دا به د افغانستان خلک دي، لویه جرګه ده. موږ به هر تصمیم چې لیسو په ګډه به نیسو د افغانستان اولیاو منافعو ته په کتو. داسې نه کوو چې خلیلزاد ته بایډن ویلې او خلیلزاد موږ ته ویلې او موږ ومنله تسلیم شو، داسې نه شه. ګوره د حکومت چې کوم بحثونه کوي، که څه پخواني خلک دي هغه اوس هم په حکومت کې په شکل د اشکالو زی داخل دي، که چیرې د ملي پخلاینې شورا ښایي هغه هم د حکومت سره 50 په 50 په ونډه کې ده، هغه بودیجه د کوم ځای نه ورکولی کیږي، د مرکزي بودیجې نه تمویلیږي. نو دا پس دغې ته موږ یو درېمګړی قوت نه شو ویلی. ډېره مننه. سلامت سه درې واړو مېلمنو څخه مننه کوم. د بحث موضوع مو د نن د هوتي عقب لسمه د دوهې د تړون چې د طالبانو او امریکایانو تر منځ وشو، او د سولې لپاره یو پیلامه یو مقدمه وله، یو کال یې پوره شو. یو کال وروسته هم طالبان ګیلمن، هم امریکایان ګیلمن، هم افغان حکومت ګیلمن. ولې افغان حکومت ورته اصلا خلید نه لري، طالبان بیا خوشبینه دي او لیدلوری دغه پاکله مثبت دی چې باید دوام وکړي، امریکایان هم ظاهرا متردد. دا چې یو کال وروسته د دوهې تړون افغانان ته څه ورکړي دي، د سولې د برخه کې د موږ لپاره کوم ګامونه اوچت شوي دي، په دې اړه مېلمنو بحث وکړ. تر بیا مو پاک الله. لیدلو مو مننه.